أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. سورة الملك دا مکی صورت تے مخی صورت سے ربط و مناسبت دارے. مخکنی صورت کے حقوق العباد بیان شو د بندگانو حقونا و دی صورت کی حقوق اللہ بیانی کی جداد اللہ توحید دے او د صورت دعوی مرکزی مضمونم اثبات د توحید دے پا دلائل سرا او شرک مانے با اللہ جل شانو رد کی. د سورت نمونه نورم راغلی دی مفسرین ذکر کړی دی سورۃ تبارکہ، سورۃ المانعہ، سورۃ المنجیہ، سورۃ المجادلہ، سورۃ الواقعہ او سورۃ المناعہ. دا د سورت نور نمونه دی. فضائلو کې امام ترمذی رحم الله، امام طبری رحم الله، زاد المسیح کے امام ابن جوزی رحم الله حدیث ذکر کړی دی. عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ فرمائی ہی المانعۃ من عذاب القبر، دا صورت دا عذاب قبر نہ مانع دے، یعنی کم تن چلی دی صورت تلاوت کی اللہ ویل عذاب قبر نہ محفوظ او بچ ساتی. بل حدیث امام ابو داود رحم اللہ ذکر کرے دے. ابو ہریرہ رضی فرمائی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمایو ان سورۃ فی القرآن 30 آیۃ شفعت لرجل حتى غفر له وهي تبارک الذی بیدہ الملک. جو قرآن کریم کی د دیرشو آیاتونو یو صورت تے چې دا د خپل بنده لپاره سفارش کوي تر دې چې د انسان بخنه وشي او دا صورت سورہ تبارک الذی دی. فضائل مال کې شیخ الحدیث مولانا زکریا رحم الله ذکر کړی دی چې چا سورہ ملک او سورہ الف لام میم سجده ولوستل د دې لپاره به اویا نیکه لیکل کېږي، اویا ګناهونه به دې معاف کېږي. او بل حدیث کې راغلی دی چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم به ترها وخت پورې نه وده کېدو تر څو چې به سورہ ملک او سورہ الف لام میم سجده د دې تلاوت نه وکړي. نو گویا کې د دې سورتونو تلاوت پکار دی او د عذاب قبر نه هر سړی یریږي. نو کم کس چې دې سورت تلاوت کې ان شاء الله الله به عذاب قبر نه محفوظ